دا یو سوال کړی چې دا چا نه قرض اغسته د تجارت لپاره جایز دي چې دغه ټول مال حرامي؟ الجواب چې تا ته یقیني پته چې د یو سړي مال ټول حرام دی، د ده سره به معاملاتو نه ځان لرې ساتي او نه دي پکار چې د ده سره سړی د قرضو لین دین وکړي. او د حرام معاملات ډېرې پای کې سودي غیر سودي او ډېرې معاملې دي، نو ته به د ده سره لین دین نه کوې، ده نه به ځان لرې ساتي، مال یې حرام دی. دویمه ده که چېرته ما و ته دقه شان لین دین پرېږدو د دسې حرام خورو سره، نو خلک به حرام پرېږدي. خو چې ما و ته ورسره هم لین دین ساتو او راشه درشه ورسره کوو او د هغه هغه خورو او خپل پې خوره وو او ښه عام حالات روان دي څنګه چې د ژوند دي، نو دی به دا حرام پرېږدي؟ هغوی ټول مې ملګري دي، نه څوک زمانه خفه کېږي، نه څوک زمانه مرور کېږي، نه راته څوک نصیحت کوي، نه څوک غوسه کېږي، نه څوک خفه کېږي، نو زه ولې حرام پرېږدم؟ نو ځکه دا یاده کا چې دسې ټیم کې دې قسمه انسان سره به ځان د قرضو د لین دین نه ساتي. ښه، اوس که چېرته داسې وي چې د ده په مال کې حلال وي او حرام وي، نو بیا ورسره معامله جایز ده، ځکه چې پاک او پلیت یې ګډوډ کړي او ته په دې نیت ورسره معامله وکړه چې زه ورسره په دې پاکو کې دا معامله کوم. اگر که دلته غوره دا دي چې له سره ورسره ونه کړي. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کی امام ترمذی راوڑے دے، دع ما یریبک الی ما لا یریبک، خبرتا پا شک کیا چھے پری دا دیسی کارو کی جتا پا شک کیا نا چھے. اس دلتا دب مال کے حلال ہمشتے حرام ہمشتے سل ازام پا دمرا جاخر کے ورا چھے یو بل ملگری سر بل خپلوان سر لین دینو کی چراغ مال دا حلال ہو دے. او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی الاثم ما حاک فی نفسک، گناہ ستا ہوئی چستا دا زرب مطمئن نہیں. نو دیسی معاملاتو نزان لیری ساتھ چی پزڑے کی دیسی شک و شبھائی. اگر که جائز دی زکی چی داغا مال طول دا حرام ہونے دی، خو بیا مؤمن لپکار دی چی زان دا دیسی شبہاتو نا او دا دیسی کارون نزان لیری ساتھ چی آگا دے پا شک کیا چی. واللہ اعلم.